بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد، قسمكم زو بهذا البلد، فدي خار باندي كم خار باتفاق دو علماء بان دلتا خار دم مكي مراد دي. وأنت حل بهذا البلد وستابي زتي كديشي فدي كي هنه بتدل تيكنا او دم مكي مشركين رالكي سادل تبيزتي كي ستا بی کرامی کی دیکی بلا مانا دادا وانت حل بهذا البلد وتنازل دن کی بهذا البلد پدی خار کی پس ده حجرت نا یعنی اس خود دلتا تا کمزور ہے کنا تبر دیزن حجرت کی او ده حجرت نا بروس اللہ رب العالمین تعالی را غلب در کجا سے بنی سی دا مکی سرد دے او اللہ رب العالمین دے نبی علیہ السلام ذہن جوڑے دے مرگر و ذہن جوڑے ووالدن قسم می دی پپلار بانی وما ولدا او اغا چه ده زگولی دی لقد خلقنا الانسان فی کبد به دحقیق سرا من پیدا کرده ده انسان فی کبد پا مشقت کی انسان پیدا ده پا مشقت کی چه دابا مشقت لری کبد پا اصل که شدت توی مراد ترنا سختی تیر ولی کاغه سختی د بدن دی کاغه د مالی کاغه اختیاری سختی وی او کاغه غیر اختیاری ایحسب و یگمان کین الی یقدر علیه احد چه هچریبا قادر نشی په دیوانه هچوک یقول واید اهلکت مال لبدا ما خرج کړی دی مال ډیر زیته ما هډر مالونه لګولې په دې قربانی په دې باغ باندې په دې دنیا کې ایحسب ویدا گمان کئی اللم یرهو احدا چنین دلر احد انہی چوکا دردا گمان دے چی ما چوک نینی دا سندہ علم نجعل لہو عینینا اللہ فرمائی آیا منگا ندگر زولی دردا پارا دستر گئی ولسانا وشفتینا او یوجبا او دشن دے لو دام علماء ورکڑی دے وهديناه النجدين وخود لمنغ دت دولاري فلقت حمل العقبة پس ندي قتل تروس فوري العقبة كندو تا دن اهل علم المراد دي كندو نوي يو كندو دي پو جهنم كي مانا تروس فوري دا پدر كي كندو باني ورغل لنده بزكا بس غافل لده متوجه نده وما أدراك ما العقبة او كم سيزا تا ته پوهه درکړله چې څه شی ده دغه کنډو او دغه عقبه یا څه پته ده تا ته ما درکه مانا څه پته ده او څه معلومات دی تا ته چې دا عقبه او کنډو څه شی دي فکو رقبت نو ازادول د سټو د مرۍ دي کیو مقصد دا دی فکو رقبت ازادول د یو سړي د ګناهونو نه یو سړی چې د هغه بدن کې ګناهونه دي غاړه دغه په ګناهونو باندې بنده ده دین د الله ورته بیان کړه د ګناهونو اخلاص کا د دې ویل کېږي فک رقبه دغه رنګه بل انسان دی چې هغه جاهل دی ناپوه دی د ده غاړه په جهل باندې بنده ده دین ورته بیان کړه چې دا د جهل نه ووځي ورسره یو شخص دغه مظلوم دی فک رقبه نو ازادول دی یو سټ دی د مظلومیت نه د مظلوم سره ودرېږه او د ظالم لاس ونیسه او اطعام یا اطعام الکون لی فی یوم ذی مسغبا تاغی ورزی که چاگا دولگی والا دا کم ورز اغا ورز دولگی سره دی غریب دی مسکین دی او دا پکور کسا نشت دی چه دا استعمال کی دا اخری دا ورز بانی دا سره کمک کول یتیمن یتیم تا ذا مقربا چه دا دخپل ولی والا دی یعنی دس یتیم دی دی چه اغا رشتدار دیستا دی تا پرورش وکا دی خدمت تا وکا اللہ تعالی مان در کرده دی دا غط عبادت روز بوری وی تا دا کار نده کرده پا غرور کی بروتی دا اللہ رب العالمین دیر عجیب خبر دا او مسکین ذا مقربا یا مسکین تا چه خور ولی سرنگا یعنی اهل و عیال دیر لری خزا و بچی د دې دا د هغې د پاره بستر نه شو جوړولی د دې د بچو په خپو باندې پیزار نشته دی د دې د ناستې د پاره یو مناسب ټغر نشته دی نو د خاوره والا دی
چې کینیم بخاورو باندې کینی نو پاسیم بخاورو باندې دده بچیم بخاورو کې دی او د خپلم بخاورو کې دی معنا د نور خلکو نه ډیر محتاج دی نور ضرورت دونه د ډیر دی ثم کانا بی وی دی من الذین دعا کسانونا آمنو چیمانی روڑے دے و تواصو بالصبری او دبی یو بلتا وسیت کئی صبر باندی و تواصو بالمرحما او دبی یو بلتا وسیت کئی رحم کول باندی یعنی یو بلتا پخه خبر کئی چی صبر کوا یو بلتا پخه خبر کئی چی دللا پا مخلوق بانی رحم مکا دا بد ایمان والا صفت وی چی یو بلتا صبر بانی امر کئی توسیه با کئی یو بلتا پا رحم بانی توسیه کئی چی دا ظلم مکوا شبقت زان کرا والا گورا اولائی که دغا کسان اصحاب المیمنا دا خق قسمت والا دی والذین و هوا کسان کفر و جو کفر کلی دی بی آیات نظم پایتون بانی هم اصحاب المشعما دوی دا بد قسمت والا دی علیهم نار مؤصدا پدی بانی باور ربن کلشوی مانا پدی باور بانی با دپاس یو سرپوخ پروتوی دی با باقی که اللہ رب العالمین ربن کلی مقصد بسم اللہ الرحمن الرحیم والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها سورت الشمس دا مکی سورت دی حال تزجرو پا تغیان دی امت شیزنی خلق دی امت ندا دا تغیان دا سرکشی والا دی دلتا تغیان دے دے پخانو امتونو چلے دے دے وجہ ناوی اللہ حلاک کرد مقصد و موضوع دے دے صورت صدا اگر دا چی فلاح النفس بالتزکیہ و حلاک النفس بالتجسیہ دے انسان دا نفس کامی بی دا پہ تزکیہ دے دے سرا چی دے انسان نفس علی کامی بی گی چی دا دے اخپل نفس تزکیہ ہو کی دے اخپل نفس پاک کی او انسان چه حلاکی گی پا دیبانی حلاکی گی چه دا خپل نفس ککڑ کی بگناه هنو بندی دا اللہ رب العالمین پا نفرمانیو کی لطپت کی پا دیبانی حلاکی گی دید وجن پا دی عذاب رس والشمس و قسم میدی پل مربانی و ضحاها و پا چاخ داری بانی چکل پراغی که دا لمر را گرم شی والقمری او قسم میدی پس پا گموی بانی دا تلاها کلچی دا ور پسیشی پا دی لمر پس والنهار قسم دی پور زبان دا جلاها کلشی نارو خانه کی دا لمر واللیل قسم دی بشپ بانی دا یخشاها کلشی دا غشپ پتکی دا لمر والسماء وما بناها قسم دی پاسمان بانی وما او پاگی ذات بناها چی جل کری دا غ اسمانا والارض قسم دی پزمک بانی وما طحاها او پاگی ذات بانی چه دای خورا کردی دا و نفسی و ما سواها و قسم می دی پا نفس بانی و پا اغیزات بانی چه داغ نفسی برابر کردی دی فا الهمها خجورها و تقواها فس خودلی دی داغی نفس تا فجورها فجور داغی و تقواها و تقوا داغی قد افلح من زکاها او په تحقیق سره کامیاب دی هغه څوک چې خپل ځان د پاک او قد خواب او یقینا ناکام دی من هغه څوک د ساه چې ګډوډي که ځان خپل خیرنې که خپل ځان په ګناهونو کې کذبت سمود بتغواها تکذیب کړو سمودیانو بتغواها په سبب د سرکشی خپل سره اذن باث اشقاها کله چې راپورته شو اشقاها بدبخت لدغي ثمودين فقال لهم رسول الله رسول دويتا رسول الله ناقة الله ناقة منصوب دي مخي بالهزم دي فريد يوخد الله رب العالمين وسقياها وداغي سكذل وداغي خرب أول يا حفاظتك دا الله دوخي وسقياها وداغي دا سكذل فكذبوه ندي تكذيبك داغي فعقروها او دوی دغه اوخه زخمی کړله. سوال دا دی چې د اوخو خو یوازې قدار ابن صالف زخمی کړی وه. دلته الله نسبت ټولو ته وکړو. وجه دا وه دا ټول په دې باندې راضي وو. وجل یو کس وه راضي ورباندې ټولو. او د ګناه په رابطه دا قانون دی چې ګناه یو کس وکړي او نور ورباندې خوشحاله ګویې کې دا ټولو یو ځای کړی ده.
فدمدم عليهم پس نو تبایر و سلف دیبانی ربهم رب دوی بذنبهم فسبب دو گناه دوی فسواها نو برابر اکراغا پتولو بانده فسواها نو اللہ رب العالمین برابر اکرالا دغا دمدما پچا بانی پدی تولو بانده ولا یخاف عقباها یخافو هنگی زمیر راجی دی اللہ تاو نیرد اللہ رب العالمین عقباها دا انجام دا دغی دمدمینا چه دالوی افت و مصیبت ربانی زراولم دا دی بس انجام چه اللہ تا دینا نیرد بسم الله الرحمن الرحيم والليل اذا يغشى والنهار اذا تجلى وما خلق الذكر والانثى سوره الليل دامه کی سوره دی مخک سره رب ته مناسبت دالی التا تخویب غچا تا ذکر شو چمال بغیر شرع طریقه باندې لګئی مال لګو خو بناروا او طریقو باندې دل ته حال د اگ چا دی چمال لګئی باغا سیو زینو کی باغ شرعی موازعو که ده مال ده مصرف اولو والا حال اللہ ذکر کئی واللیل و قسم بیده پشپا بانی دا یغشا کلچ رو غڑیگی یا کلچ پٹ کی ده غیل مر لرا والنهار و قسم بیده پورز بانی دا تجل کلچی راخ کارشی اینی ده شپی اغا ظلمت لریشی والنهار و قسم بیده پو اور اس بانی دا تجلل کلشی اگر خانش وما خلق الذکر والانثى قسم میدی پا اگے اللہ بانی خلق الذکر پیدا کرے دے مذکر والانثى زنانا مذکر و مانس اللہ رب العالمین پیدا کرے ان سعیکم لشتا یقین انسا سے کوششو لشتا دا قسمہ قسم دے انسا سے کوششونا دا مختلف دی دا چا کوشش د خیر په اعمالو کې دی د چا کوشش د شرط په اعمالو کې دی د چا کوشش د آخرت په اعمالو کې دی د چا کوشش د دنیا په اعمالو کې دی اوس د هغه چا حال بیانې چې هغه ښه کوشش لري فاما من بس هغه څوک اعطا چې د مال ورکو یا اعطا چې د ورکو حق د الله رب العالمین منا طاعت د الله یو د مخلوق حقوق ادا کړي واتقا او د الله رب العالمین نه ویني ده یعنی ځان یې بچ کړه د ټولو معصیونه وصدق بالحسنى وتصدیق وکړه بالحسنى په حسنا باندې فسنیسره لليسرى نظر دې چې موږ به آسان کړو دتا لارې د اسانتیا واما من بخل واستغنى وهر هغه څوک چې د بخل وکړه په مال باندې یا بخل وکړه په هغه څه باندې چې الله تعالی ورکړي دي د علم او د فضل او د غروالینا واستغنى او د ځان بې پروا کړه د الله نه وكذب بالحسنى وانكار وكو تكذيب وكم الحسنى جنتنا يا ده كلمه ده توحيدنا يا ده لا ده وعدينا تشد عوز كل ده فسنيسره لليسرى نظر ده چمن با اساني کو دتا للعسرى لا ده گرانتيا بدي مقصد غدا دي چن خير لا ري بتول ده پوڑان دي باني ز گراني كم مرمني بند بكم ده الله نظام دي چتا گناهونه کول الله نه فرمانی دی کوله د خیر لارې تا ته بندیږي بس خیر دی د بدن نه راوځي خیر کول نه شړ به دی او ډیر څه کې کول نه شو چې دا د ګناهونو نیولې یا مراد د عسران اور دی زرد چې موږ به اسانه کو د تلاری د اور و ما یغنی عن ماله اذا تردا او پیدا اور نکی دتا ماله مال د اذا تردا کله چې دا هلاک او تباشو کله ګور کې دا ورځيږي ان علينا للهدى يقينا بمن باني خامخا هدايت د ضلالتنا الله عزب خلق د هدايت کوم د ضلالت دلاري نه به بچکوما وان لنا للاخره والاولى يقينا من دفارا خامخا اخرت دي والاولى دنيا دا الله وي دنيا زما د پاره او اخرت زما د پاره دي ان زب دي کی واقدار زب دي کی متصرف ما فانذرتكم نارا تلظى ويردكم تاستا نارن دغه ورنه تلظا چلم بی وهی لا یصلاها نب داخلی کی دیتا الا الاشقا مگر بدبخت خلق څوک چې بدبخت لري ته وزیغه الذي اغه کسب ورزی دا د بدبخت تعریف دی دا بدبخت څوک دی الذي دا کس دی کذبا چې د تکذیب کړي د حق وتولوا دا ولید د الله رب العالمین د تعاتنا د الله د بندګینا
وسيجنبها الاتقى وزر دې چې بچ بکنه شه ددنه الاتقى هغه تقوا دار او د الله نه یریدونکي متقی انسان و دې نه بچ چا چې د الله د نافرمانی نه ځان بچ کړي نو هغه به بچ کیږي د اور نه چا چې دنیا کې ځان د ګناهونو په اور باندې سيزلې دي د قیامت پر ورځ باندې به الله رب العالمین د جهنم په اور باندې وسيږي او چا چې په دنیا کې ځان د ګناهونو د اور نه بچ کړي دي الته به الله رب العالمین د جهنم د اور نه بچ کی چا چې خپل نفس په عبادت او طاعت باندې خوشاله کړي دي الته به خپل نعمتونه باندې الله خوشاله کی وسيجنبها وخامخ بچ به وساتل شي دا غینا الاتقى دیر یری والا متقی انسان دا څوک دی الذي دا هغه کس دی یؤتی ماله یتزکا چې دا ورکه خپل مال لرا یتزکا دی د پاره چې ځان پاک کی دنه معلومیږي دا چې د نفس تزکیه او راضی د مال په لګولو باندې دا مال د خپل شی دی کله چې الله ورکه حلال مال د انسان د نفس ور باندې پاکیږي تزکیه د نفس باندې سره راضی کته والی چې زله د الله پاک کی څومره مال چې د سره دی لګ دې کډېر دې داغې نه د الله په نوم باندې ورکړه وکړه د نفس تزکیه سره راځي او دا قانون دی چې د نفس تزکیه د خو غریب هم محتاج دی نو مالدار هم ته محتاج دی نو معلومیږي دا چې مال به غریب هم لګوي او مالدار به هم لګوي دا غلطه خبره ده چې مال به مالداران لګوي نه مال به مؤمنان لګوي بې مؤمن په ټولو حالاتو کې مالدار نه کله به غریب او کله به مالدار خو مال به لګوي وما لأحد نشته دی هیچ چا د پاره عنده د سره من نعمت سے احسان تجزا چې دا غیب بدله ورکول شي الا ابتغاء وجه ربه الاعلى لیکن دا لټي مخ د رب العالمین الاعلى شغوشت زاد دی یا لټي رضا د رب خپل الاعلى شغوشت زاد دی معنا د الله د رضا د پاره دا کار کوي د الله د مخ د دیدار په خاطر باندې پیسې ورکوي چې الله رب العالمین ما د خپل دیدار را نصیب کړي دې ته ویل کېږي مؤمن ولا سوف يرزا عذر دې شي دا متقی شخص مرضی شي او الله مولا د خپل رضا ورکي الله مولا د خپل مخدیدار ور نصیب کی بسم الله الرحمن الرحیم والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى سورۃ الضحى دا مکی سورۃ دې مکی سورۃ سره به مناسبت دالې مخکې تسلی وه د امتی دپاره نو دلته تسلی ده نبی صلی الله علیه وسلم ته والضحى قسم مې دي په وقت د ساخت والليل قسم مې دي په شپه باندې اذا سجا کله چې دا آرام شي یا اذا سجا کله چې دا خپلې پردې را ځوړندې کی او تیره شروع شي ما ودعک دا جواب قسم دی نئی پری خیتو ربو کستا ربو وما قلا او نا اللہ رب العالمین دا تا سر غزب کرده دی اللہ رب العالمین تا تا و غصه شویم نده تا دا اللہ رب العالمین ما غشتان تا مقرب بنده ولل آخرت و خام خاخرت خیر لکا ورد استا دفار من الاولاد دنیا نا ولل سوف وزر دی چی يعطيك ربك دربك تا تربستا فترضى نتب خشال شي فتب العزيش ألم يجدك يتيما فآوى آية نعم من دكرة من قطع يتيم فآوى نزيدر كتاتا تخو يتيم وي الله رب العالمين دل زيدر ووجدك ضالا فهدا أو ولمن دلينيتا ضالن غافلا فهدا نتی په کړلی ضالن یو معنا ده ته غافل وی ته له په هدر کړل یا ضالن معنا ده ته حیران وی د خلقو د ایمان پر به تبانه نه فهدا ته الله په هدر کړل یا ضالن ته داخل وی د مشرکین په کلی کې یو ځای وسیدل داغه سره فهدا نو الله رب العالمین ته هدایت وکاو ته توحید او د ایمان ووجدك عائلا فاغنى اول نبي من دلته بغل الله رب العالمين عائلا غريبا فاغنى نتي مال دارك لي فاما اليتيم فظهر شي يتيم دي فلا تقهر نتوغ سكي غماغيتا يتيم دو قسم دي كن يو حقيقي يتيم دي شبلار داغي مل شودا بلوغ ترسدل ندي تاغي دمغ سكي غاغي لرمرتا
وجدا ودا ته د خپل حالت را یاد کا چې ته اورکوټه پاتې شولې پلار دی نو ته تربیت ته څونه محتاج وي څومره ضرورت دی وته لره د قرنګ بل یتیم تربیت ته محتاج دی ضرورت او حاجات دی نغمر ټکل چا ته نه چغواړي یا هر چې یتیم دی فلا تقهر نه ته ګرا غمر ټا هغه ته موږ سکیګا ودلته مراد دی یتیم نه اگر جاہل سڑے دے سڑے دے جاہل دے نہ پویا دے ددیم نہ گان دے نہ یتیم دے کنا دار ازی تا تو تھانہ مسئلہ تے گوسی نہ داگی پ مقابل کے گورتا بے صبر او د حوصلے نہ کار واخلا قہر اگے تم کوا و اما السائل او ہر چیز سائل او سوال گر دے فلا تنہر نہ غمرٹا نہ گے درٹل نہ جانو ساتا سائل ہم دو قسم دے وگا سائل دے چمال در نواڑی بل اگا سائل دے چاگا تھانہ علم واڑی اگر اٹم و اما بنعمت ربک فحدث ہر شی نعمت درب سارے ناغت بیانوا نعمت درب سے شری ان قران دے نبوت دے احادیث تے تا اللہ دا درکلی دے دا بیانوا خلقو دے واضح حق من شکر نو باس اللہ دے منگل دے شکر توفیق را کی دس خبر کول بسم اللہ الرحمن الرحیم الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك سورة الم نشرح اوددي بنم دزن اهل علم ذکر کړي سورة الانشراح مرتوي دغرنګ ددي بنم دي سورة الشرح ددي سورة مقصد او موضوع صدا قول ربط بیان کاغذ دي مخکې یو قسم تسلی و رسول الله صلی الله علیه وسلم تا دلته بل قسم تسلی د نبی علیہ السلام تا یا پاکی صورت کی تذکیر دے پدرے نعمتون سرا رسد نبوتنا یعنی پاکی صورت کی تذکیرو پدرے نعمتون سرا مخی دنبوتنا او پدی صورت کی تذکیر دے پدرے نعمتون سرا رسد نبوتنا مخی دنبوتنا و رسد نبوتنا ال تدرے نعمتون مخی دنبوتنا دل تدرے نعمتون رسد نبوتنا یا پا مخی صورت کی ذکر دا تحدیث نعمتو یعنی قرآن بیان اول په دې صورت کې دا غي کیفیت ذکر کړي ان په بیان د قران کې ځان ستړي کا د الله د رضا طلب کولو د پاره الم نشرح لك صدرك آیا نه دا پرانستلې مونږ تعالی را سینستا مونږ ستا په سینې کې ولې پراخین دروستي و وضعنا عنك وزرك او سپکړې دې مونږ ستا نا وزرك مونږ ستا یعنی مونږ کار د نبوت تا ته آسان کړې یا من لیکنی ستانا هغه بوجنه د گناهونو د الله دنا فرمانه ای دا تنه کې دین ځان ساتي الذي اغا انقض ظهرك چې در نه کړی د ستاشا ان اغا کار د نبوت چې ستا د شای در نه کړی د کومه سره کومک په دی باندې کړی یا الذي اغا گناهونه کې چرته وي انقض ظهرك در نه کړی به ستاشا ورفعنا لك ذكرك ومن پر تکړه تا د پارا یاداشتا او یادونستا ورفعنا ومن پر تکړه دې لك ستا لپاره ذکرك یاداشتا یعنی په دنیا کې او په آخرت دواړو کې تا ته ما یو حیثیت درکړه دې او شرف مې دل درکړه دې عزت مې دل درکړه دې چې کله زه یادې کې ملا وي بس ته زما سره یو ځای یادې کې تو ګوره اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله قران كريم جته وګوري اطيع الله واطيع الرسول الله خبرو منه او رسول خبرو منه الله ورسول الله ورسول دا څومره لوی شرف دي فان مع العسر يسرا يقينا دا ګرانتي سره يا د سختي سره يسر اسانتي وي بدلال بولالمین قانون دی ان مع العسر یسرا یقینا د سختی سرا سنتی مشهور ده چې دلته یو عسر سره دو یسر نه دی ځکه العسر ذکره تماری پر اول دی ندیم عین اول دی نو عسر یو مراد شو یسر دا غینه ذکره تا نکره اول دی او دواړه جدا جدا شول فاذا فرغت پس کله چې تفارغ شي فنصب نو ځان ستړی کا په عبادت او بندګۍ د الله رب العالمین کې وإلى ربك فرغب وخاص خپل رب ته رغبت کوا یعنی خپل رغبت صرف الله ته وګرځوا په ټول احوال کې
هیڅ عبادت او دعوت کې د الله رب العالمین نه ما سوا د بل چا لحاظ مکوا. غرض دلته دا دی چې توکل په الله باندې په ځان کې راوله، اخلاص په خپل ځان کې راوله، دا ډېر مهم دی. بسم الله الرحمن الرحیم. والتین والزیتون، سورۃ التین دا مکی سورۃ دی، د مخکې سره ربط او مناسبت دا دی. مخکې تیزی و په دعوت، دلته مقصد د دعوت دی چې هغه توحید دی. والتین یو قسم دی په تین باندې انذر، والزیتون یو قسم دی په خونه باندې، وتور سینین یو قسم دی په تور باندې. سینین چې تکشین دی یا سینین په هغې تور باندې چې هغه ده رڼا والا دی. وهذا البلد الامین یو قسم دی په دې خاره چې هغه د امن والا دی، دې کې الله رب العالمین امن اچولی دی. العلم لیکي وی دتین نه مراد هغه ځای دی چې دا محبت د وحي د عیساو چې الله رب العالمین عیسی علیه السلام ته په دغه ځای کې وحي را نازل کړی وه. زیتون نه مراد هغه ځای د وحي د ابراهیم علیه السلام دی. وی د تور نه مراد هغه ځای د وحي د موسی علیه السلام دی. او د البلد الامین نه هغه ځای د وحي د محمد صلی الله علیه وسلم دی. ځینې اهل علم وایي دغه څیزونه مراد دي. والتین یو قسم دی په انځر باندې، والزیتون یو قسم دی په خونه باندې، وتور سینین یو قسم دی په تور باندې چې هغه تکشین دی یا رڼا والا دی. وهذا البلد الامین او په دې خار باندې چې د مکی خار د امن والا دی. لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم، په دقیق سره موږ پیدا کړی دی انسان في احسن تقويم په خسته قد و قامت باندې. خسته قد و قامت می اولور کړی دی، یعنی په ډیره خسته اندازه کې. د دې یو مقصد هغه دا دی چې دې له مې ډېر ښکلی فطرت ورکړی دی چې هغه فطرت د توحید دی، فطرت د ایمان دی. د انسان زه په دغې فطرت د ایمان او د توحید باندې پیدا کوم. ثم رددناه، بیا ورګرځولی دی موږ ده لرا اسفل سافلین، کوز د کوزونه. یعنی یو مقصد هغه دا دی چې مراد د دې نه ارذل عمر دی چې وروسته د علم او عقل نه بیا واپس جاهل ناپوه شي د الله رب العالمین. هغه دین چې دلته یاد دی هغه ترینه هیر شي. الا الذين مگر هغه کسان امنوا چې ایمان راوړی وعمل الصالحات.